او بهترین څیز چې درته وښیم په رمضان کې هغه صلات تسبیح دی. دا خو چې رونو بلکل ګورې پرې نه دی. انشاءالله زمونږ د کلي خلک زمونږ د مولوي صاحب برکت دی، هغه به دا څیز خو نو انشاءالله چې زنانه هم کوي او نارینه هم کوي. او تاسو خو لازما دا صلات تسبیح کې د ورځې یو ځل روزانه خو خامخا کوئ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل مبارک تره ته حضرت عباس رضی الله عنه دی ترو یو ځل ځان سره کېناست. ای عباسه ګوره په مینه ورته وایي ای زما تره یو شی دله در نه کم، یو عطویه در نه کم، یو ډالۍ در نه کم، یو تحفه در نه کم. یعنی بار بار ورته نبی علیه السلام فرمایي. او ای زما تره داسې شی دله در کوم چې که تا دا وکړه نو زاړه او نوي ګناهونه به د الله معاف کړي، واړه او غټ به درته معاف کړي. واړه او غټ، زاړه او نوي، دا ټول لس قسمه ګناهونه نبی علیه السلام مبارک ورته یاد کړل، دا به رب العالمین معاف کړي. کاکاجي دا بکې نو صلات تسبیح چلی وته. نو دوه طریقې یې په حدیثو کې راغلي، خو اسانه طریقې ده څلورو رکعاتو نفل نیت به وکړي هغه وخت چې کوم وخت نفل منځ کېږي. او بیا چې کله سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك وې اعوذ بالله وبسم الله دې لا نی ویلې نو پنځلس کرته به وې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. پنځلس کرته او شمیرل خو ګرانې نو دا لاس چې تړلي په سینه باندې په نامه نو په دې کې د ګوتې له زور ورکوه، یو ګوتې له زور ورکوه، بیا بلې له بیا بلې له ته به شمېر یادي، یا دا لاس دې وجود سره جنګېدلي دې ګوتو له زور ورکوه. یا به اعوذ بالله وبسم الله وې نو قرات به وې نو چې قرات خلاص کې قل هو دې وې مثلا نو لا رکوع د تلونه مخکې په ولاړه به وې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. بیا به په رکوع کې سبحان ربي العظیم درې ځله وې، د هغې نه مخکې ویلی شي او د هغې نه وروسته ویلی شي، لس کرته به وې. بیا چې رکوع نه پاسې سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد نو د هغې نه پس به لس کرته وې. بیا چې سجدې له لاړ شي نو لس کرته په یو سجده کې، لس په بله سجده کې، او لس ته دواړو سجدو په دې منځ کې. نبي علیه السلام مبارک دا پنځه او یا په یو رکعت کې شو. بیا چې دویم رکعت ته پاسې د قرات د بسم الله د شروع کولو نه مخکې به پنځلس کرته وې. همغه طریقه ده. په لومبي کې سبحانك اللهم نه وروستو د اعوذ بالله نه مخکې، او په دویم رکعت کې سبحانك اللهم اشتري نه د اعوذ بالله د بسم الله نه مخکې به پنځلس کرته وې. چې قرات خلاص شي لس کرته، په رکوع کې لس کرته، رکوع نه پورته شي لس کرته، په دواړو سجدو کې لس کرته، او د سجدو په منځ کې دا 300 کرته برابر شو. دا نبی علیہ السلام په خپله فرمایي 300 پوره شو. وی ګوره روزانه کوه، که د ورځې نشي کولی نو په هفته کې یو ځل کوه، که د هفته کې یو ځل نشي کولی میاشت کې یو ځل کوه، که میاشت کې یو ځل نشي کولی کال کې یو ځل وکړه، کال کې یو ځل نشي کولی کاکاجي وي عمر کې یو ځل خو وکړه کنه. نو رمضان کې موږ ځکه ښایو چې په رمضان کې دې صلات تسبیح یو ځل وکړو دومره اجر به په پروردګار درکړي لکه بغیر د رمضان نه چې دې اویا ځله صلات تسبیح کړي. څومره فایده شو. نو اسیم کوئ او که اعتکاف ته کېناسته یا د شپې مونځ کوئ نو صلات تسبیح پکې خامخا وکړئ، فایده تاسو ته. او زنانو ته یې مخایئ. او که پکې خطا شي سړی یو ځای ته پاتې شو نو بل ځای دې شلو وایي، لکه یو سجده کې دې پاتې شو نو چې کوم نږدې دی د سجدې رامیان دې کې دې شلو وایي. او که په مونځ کې خطا شو په سجده سهو یې کوله د سجدې سهو په سجدو کې دې نه وایي، ځکه نبی علیه السلام مبارک 300 ویلي دي، 300 نه زیات ټول نه دي پکار. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا. او که یو ځل دې پکې ولا حول ولا قوه الا بالله وې نو خیر. یو حدیث پاک یو حدیث کې دا راغلی دي، او ډېرو حدیثو کې پکې دا غي ذکر نشته. معنی سونه خشتره سبحان الله اے پروردگارا د هر عیب نه پاکي، الحمد لله یا الله ټول ښکلي صفتونه هغه ستا سره مناسب دي، تعالی ثابت دي. لا اله الا الله د عبادت لایق بغیر د الله نه بل څوک نشته. الله اکبر الله ډیر لوی دی. لا حول ولا قوه الا بالله، لا حول د شیطان نو د ګنا نه خلاصي نشته، او په عبادت طاقت نشته به ستا د توفیق نه. یا الله چې تا توفیق نه راکړي د شیطان نو د ګنا نه نشم بچ کېدی، چې تا توفیق نه راکړي عبادت نشم کولی. څونه ښکلې معنی ده. نو دا د صلات تسبیح خو روزانه وایي، رمضان او بغیر رمضان کې. خو په رمضان کې اجر او ثواب ډیر زیات دی، او بیا د شپې عبادت کې اجر او ثواب ډیر زیات دی. زمانو یو خو اعتکاف چې یو جمعه ته پاتې نشي،
او په یو جماعت کې 2 کس او 3 کس هم کېناستې دي شي یو بل سره به ګپ شپ نه کوي. بل په اعتکاف کې بعضې خلک بالکل د خبرو نه پرهیز کوي. ګونګې خلک وایي که نه ماشومانې ګونګې دی اچولی دی ګونګې به پکې نه اچوي دنیا خبرې پکې کولی شي ضروري ده دنیا خبرې لکه ډوډۍ راوړه چای راوړه هغه شی راوړه دا شی راوړه یا د دین خبرې چا سره کوي پکې باقاعده کولی شي. خو دا چې بالکل چپ پکې ناستي غږ نه کوي دا ګناه ده بیا. خو زیاتې فالتو خبرې دا به په اعتکاف کې نه کوي. کم چې د انسان طبعي حاجت دی هغې له وتی شي که نیت دې کړي که نه لکه اودسماتي له بانډې ته ځې یا اودسماتي له دې خوا کس ته ځې یا بل طرف ته ځې نو تللی شي چې اودسماتي لوی اودسماتي دپاره. او غسل په جومات کې دننه کول پکار دي. د جومات نه بار مه کوه که ضرورت دې نه نو هم ځان ساته او د هغې نه علاوه که شرعي ضرورت وي او هغې له دې نیت پکې لکه د جمعې مونځ داسې جومات کې ته کوې چې کوم جومات کې جمعې مونځ نه کېږي نو ته پکې نیت وکړه چې زه به د فلانکي جومات ته د جمعې مانځله ځم. هسې جامع مسجد کې اعتکاف بهتر دی. نیت پکې وکړه چې فلانکي جومات ته به ځم نو چې راځې نو په لاره چا سره خبرې مه کوه په تلو کې یا په راتلو کې او زیات تر وخت هغه ځای کې تېروه چې کوم ځای کې تا نیت کړي لکه کوټه کې دننه ناستې هلته زیات وخت تېروه که لږ وخت له بعد سړی نو ورته وځي یا بل ځای کې نه تلاوت پکې کوي نو خیر د جواز شته. نو انشاءالله عمل پې وکړې هر یو جومات کې چې یو کس یا 2 کسه اعتکاف ته لازمن کېنئ. زنانه او د یو پوټې لږ احتیاط پکار دی. باید زنانۍ هغوی اعتکاف ته کیني او د اعتکاف هغه چې کوم دغه دي آداب دي هغه بیا نشي پوره کولی. مونږ ته بیا دا مسلې ډېرې زیاتې راځي ډېرې زیاتې راځي دا یې زنانه هم راشي یاره زه خو اعتکاف ته ناسته وم نو ما خو پکې د کور کار هم کړی دی زه خو اعتکاف ته ناسته وم ما خو پکې میخې له دغه هم کړی دی غوجل هم غورځولی دی ما خو پکې غوا له بوتاوه هم کړې ده. نو ګوره داسې قصې پیسې دي که د دنیا دغه کارونو نه زړه نشي صبرولی نو اعتکاف ته ضرورت نشته. اعتکاف ته هغه زنانه وکړي هغې خیال وساتي خو بعضې زنانه باندې تکلیف هغه بیماری تکلیف وي نو دې کې لږ یو پټې احتیاط پکار دی زنانه په اعتکاف کې. نور خو ورته ښه پوره پته ده چې د اعتکاف سر ته رسولی شم نو بیا زنانه هم که یو سایډ ته کیني په خپل کور کې اعتکاف کوي نو کولی شي. او باقی خو ما تیر ځل هم درته ویلي اوس هم درته وایم چې په رمضان کې کوشش وکړئ چې هغه عبادت وکړئ چې په کوم الله خوشحالېږي.